د اوکرين په ختیس کې له لګیدلو توغندیو پاتې کندوالي د ازادي رادیو خبريالا اولا اوملیان چوک د چهارشنبه په ورځ د اوکرين په ختیس کې د جګړې لومړی کرخې ته تلوه د ماریان کا خرګوټی ده. دا د توغندی د لګیدو نخه ده. سو نور توغندی هم د دې کور تر شاو لګیدل. کور مکمل ویجاړ شوی دی. اوکرانی بلتون غوښتونکو پر دې سیمو توغندی ورولي. د چهارشنبه د ورځې په بریدونو کې لږ تر لږه څلور کورونه ویجاړ شوي. په دې کې د ایډوار ماشارسکي کور هم شامل دی. کور کې څوک وو؟ پر وخت وتښتېدو. همدا چې د توغندیو ویشتل پیل سول، د گاونډي د کور زیر زمینی ته ورغلو. اندره بولبلات په دې برید کې ټپي شوی دی. د ماریانکا په ټولو وټونو کې کورونه زیانمن شوي دي. د هغه گاونډیان وایي بولبلات تازه تقاعد شوی وو. هغه ډیر زیار باسي. دیرش کلونه د سکرو په کان کې کار وکړ. درې ورځې مخکې 50 کلنۍ کې تقاوت شو. اوس نو د نوو لوهانسکي خارګوټی کې یو چې د فروری پر 21مه پرې توغندي ورېدل. د سیمې یو اوسیدونکو پکې وژل شو. دلته د ګاسو بوی دی. د بیړنیو پیښو د ادارې کارمندان دلته دي. احتمال لري چې د ګاسو پایپ لاین زیانمن شوی وي. ارینا سوشکول هغه کسانو څخه ده چې پر نوو لوهانسکي کې پر کور توغندي لګیدلې. معجزه وشو چې پر ما چره ونه لګېده. داسې لکه خدای چې زه او بچیان مې وساتلو. میره مې کار کې وو. کله چې راکتي بریدونه پیل شول، لور مې راغله، ویرېدلې وه. کله چې د چاودنې لوړ غږ پورته شو، هغې ته مې وویل چې پر ځمکه ځان واچوي، که توغندي دلته لګېدلې وه ژوندي نه پاتې کېدو. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د پنجشنبې په سهار وختي پر اوکراین د په وینا د ځانګړي پوځي عملیاتو اعلان وکړ. هغه د روسیې وګړو ته په وینا کې هڅه وکړه چې خپل دا اقدام توجیه کړي. د روسیې دا اقدام له توندو نړیوالو عکس العملونو سره مخ شوی دی. د امریکا ولسمشر جو بایدن په دغه ټویټ کې ویلي یوازې روسیا د دې پوځي یرغل په ترڅ کې د رامنځته کېدونکو وژنو او ویجاړیو مسؤوله ده. د امریکا متحده ایالتونه او متحدان به پرې کنده ځواب ووایي.